سلامونه احترامات ملګرو په دې هیله چې تاسو ټول به راته روغ او جوړ اوسئ. نو زیات ملګري دغه فکر کوي چې په بایننس کې د موبایل ټاپ اپ، موبایل ته د پیسو د لیږلو، موبایل ته ایزی لوډ د کولو هغه آپشن اوس نشته ده. یعنی هغه وایي چې زیات کسان وایي چې په بایننس کې دغه موبایل ته به چې موږ ایزی لوډ کولو پیسې به مو لیږلې هغه آپشن اوس نشته ده. نو دلته به چې مور بنې موږ اوکې وکړو، په دې مور به چې کله موږ اوکې وکړو لاندې به کوشو مور آپشن بنې، بیا به ټول نه آخر کې په ادر کې دلته ګوري ادرس کې، په ادرس کې به دلته د موبایل ټاپ اپ آپشن وو، حالانکه اوس هغه اوس نشته پکې. نو آیا بایننس دغه موبایل ټاپ اپ آپشن دې لرې کړی ده، موبایل ته د پیسو د لیږلو د آپشن یې ریموو کړی ده او که نه اوس هم شته ده؟ نو په نوې ویډیو کې زه تاسو ته همدا ښیم چې آیا دا آپشن اوس شته ده او که نشته ده. نه به تاسو وګورئ که چېرته تاسو موږ سره دا ویډیو پوره وګورئ. نو موږ سره اوسئ دې ویډیو کې، تاسو ته دغه ښیم چې اوس څنګه کولی شئ تاسو خپل موبایل نمبر ته د بایننس نه پیسې ولیږئ او بایننس نه څنګه تاسو موبایل نمبر ته ایزی لوډ کولی شئ او دا آپشن په کوم ځای کې موږ پیدا کولی شو په بایننس کې. ملګرو تاسو ته مکمل د دې طریقه ښیم، دومره ویډیو نه ده، درې دقیقې ده. که چېرته تاسو خپل د پروفایل ویریفایډ پلس نه وي کړی نو دلته وګورئ ملګرو زما د پروفایل ته، پروفایل ته زما او په دې کې وګورئ زما د بایننس پروفایل ویریفایډ پلس ته. دلته تاسو کتلی شئ ویریفایډ پلس، یعنی ستاسو اکاونټ به صرف ویریفایډ وي. که نه ویریفایډ پلس څنګه کیږي دې په اړه ما ویډیو جوړه کړې وه، دې ویډیو په سر کې په آی بټن کې لینک ګورئ، هغه کار شو هغه کې شته ده او د ویډیو په ډسکرپشن کې شته ده، هلته تاسو کتلی شئ. دغه ویریفایډ پلس د دې لپاره چې د بایننس چې کوم ده هایست لیول آف ویریفیکیشن ده. نو که چېرته نوی ویریفایډ پلس کړی ویډیو وګورئ هغې طریقې سره خپل پروفایل ویریفایډ پلس کوي. نو اوس تاسو ته ښیم چې دغه موبایل ټاپ اپ په کوم ځای کې ده. دلته به راشئ، دلته پی ګورئ پی، که چېرته تاسو سره پی نه وي په سرچ کې سرچ کولی شئ. پی باندې به اوکې وکړئ، چې کله مو پی باندې اوکې وکړئ نو موبایل ټاپ اپ آپشن چې ده اوس یې د هغه ځای نه دې ځای ته راوړی ده. تاسو کتلی شئ موبایل ټاپ اپ مخکې په مور آپشن کې وو، اوس هلته نشته، اوس به پی ته ځئ. چې کله مو پی باندې اوکې وکړه پی کې به تاسو وګورئ چې موبایل ټاپ اپ آپشن به تاسو ټولو سره په بایننس کې وي. یعنی بایننس دغه د موبایل ټاپ اپ آپشن نه ده لرې کړی، دا اوس هم شته ده خو ځای ورته بدل کړی ده. مخکې په مور آپشن کې راتللو، اوس هلته مور آپشن کې نشته ده، په پی کې راځي. دلته ګورئ مغې طریقې سره کیږي. که چېرې تاسو نه پوهیږئ چې موبایل ته پیسې د بایننس نه څنګه لیږل کیږي نو هغې پر ما ویډیو جوړه کړې وه، د ویډیو په سر کې پای بټن کې لینک ګورئ، هغې کې هم شته ده او ویډیو په ډسکرپشن کې هم شته ده، هغه هم کتلی شئ چې تاسو څنګه لیږلی شئ. او اوس چې کومه موبایل ته ټاپ اپ کیږي مخکې به په بی یو ایس ڈی کرنسی کې کېده، اوس په یو ایس ڈی ټی کې کیږي. ها تاسو ګورئ لاندې یو ایس ڈی ټی، ځکه بی یو ایس ڈی کرنسی لرې کړې ده او لرې کیږي. نو په دې هیله چې ویډیو خوښه وي ضرور لایک کوئ، چینل هم درسره سبسکرایب کوئ او ویډیو هم درسره شیئر کوئ ترڅو نور هم خبر شي. ښه وخت لرئ، بلې ویډیو پورې خدای پامان.